جماعت هغه زادي چې مسلمانان د لوی خدای د عبادت لپاره هلته یو ځای کیږي. د لومړنیو مسلمانانو یو ستره بریا او لاسته راوړنه د جماعتونو پراختیا او توسعه ګڼل کیږي. د اسلام ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د مکې په ښار کې د مسجد الحرام د بنسټ ډبره کېښوده. از پیدایش اسلام مسجد لپل څخه جماعتونه د مسلمانانو د پریکړو مهم ځای ګڼل کېده او د عبادت په خوا کې مسلمانانو خپل پریکړې او فیصلې د جماعت څخه صادرولې او د مسلمانانو د فرمان صادرولو ځای جماعت و. د جماعت لشتون سره بیت المال ساتل کېده او د اړتیاو د پوره کېدو لپاره مسلمانانو ورڅخه ګټه اخیسته. له همدې امله مسلمانان د جماعتونو ډېر احترام ساتي او شتمن خلک د معمارانو او هنرمندانو په مرسته هڅه کوي تر څو ښکلي او شانداره جماعتونه آباد کړي او د اسلامي نړۍ د معماري، خطاطي او نقاشي هنر په جماعتونو کې لورایه څرګندېږي. په دغه خبرونه کې یو تاریخي ځای تاسو درنو لیدونکو ته درپیژنو چې په دغه ښار کې د عبادت لپاره جوړ شوی دی. دا ځای د پلخشتي جماعت دی چې ډېر پخوانی جماعت ګڼل کېږي، خو د جوړېدو نېټه یې سمه معلومه نه ده او ځینې روایت وایي چې د پلخشتي جماعت د کابل ښار لومړی جماعت دی. مورخین لیکي چې د شادي شمشيري جماعت د کابل ښار لومړی جماعت دی چې د اسلامي لشکرو پر اتلو سره په دغه ښار کې جوړ کړی سو. نو په دغه حساب ویلی سو چې د پلخشتي جماعت د کابل ښار دوهم جماعت دی او د دغه ښار له تاریخي او مقدسو ځایونو څخه ګڼل کېږي. دا جماعت یو تاریخي او مقدس ځای دی چې د کابل د سیند په خوا کې د زاړه ښار په شمال لویدیځ سیمه کې موقعیت لري چې دغه ځای یو وخت د ښار مرکز و او بیا وران سو او اوس هلته نوې آبادي سوې دي.
د دغه جماعت شمال پلو د کابل لسند جنوب پلو د کتاب پلورولو له بازار سره لویدیس پلو د تجارتي مارکیټو سره او ختیس پلو د پروخشتي واټ سره وصل دی. د روایتونو له مخې دغه جماعت د برسټ ډبره د کابل ښار د فتح په وخت کې د یوه صحابي لخوا کښېښودل سوه چې عبدالرحمن بن اشس نومېده، او وروسته بیا کله چې تیمورشاه پایتخت د قندهار له تاریخي ښار څخه کابل ته نقل کړ نو د دغه جماعت په ساتنه او رغونه کې ځانګړې پاملرنه کړې. دا پرخشته جماعت لومړی ډیر کوچنی او د معماری په پخوانی ډول جوړ شوی و، خو اعلی حضرت تیمورشاه دورانی د خپل سلطنت په وروستیو وختو کې یعنی په کال 1202 هجري قمري کې امر صادر کړ چې دغه جماعت ته ډیره پراختیا او وسعت ورکړل شي. خو مرګ وخت ورنه کړ او له نړۍ څخه یې سترګې پټې کړې. بیا وروسته د هغه زوی شاه زمان دغه امر ته پاملرنه وکړه او د خپل سلطنت په لومړیو کلو کې یې دغه جماعت ته ډېره پراختیا ورکړه او په ښکلې بڼه یې جوړ کړ. دا جماعت د نقشې له مخې ډېرو سترو معمارانو په کال 1213 هجري قمري کې جوړ کړ. دغه جماعت هغه مهال یو منظر او درې سالونونه و خونې او یو ویش ګنبته درلودې او د رڼا دپاره یې هلته د تیلو څراغونه راځوړاند کړي ول. باید ووایو چې هغه څراغونه چې د شاه زمان په وخت کې هلته جوړ سوي وو ډېر ښکلي او ارزښت لرونکي وو. دغه جماعت ډېر ستر او پراخه و، خو بیا هم د جمعې او اخترونو په ورځو هلته خلک نه ځایېدل، نو ځکه دغه جماعت د پراختیا دپاره د ملت د بابا محمد ظاهر شاه د سلطنت په وخت کې بیا قدمونه پورته سول. په هغه وخت کې د ټول ښار د وسعت د پلان له مخې دغه تاریخي او مقدس جماعت ته هم د هغه وخت د چارواکو لخوا وسعت ورکړل سو او په اوسنۍ بڼه جوړ کړی سو. دغه جماعت یو ستره ګنبته او یو مناره لري چې لوړوالی 50 مترو ته رسیږي چې په شین رنګ جوړ شوی دی. او همدارنګه د جماعت شاوخوا د قرآن کریم په آیتونو ښکلی شوی دی چې په ثلاث خط لیکل شوی دی. د جماعت محراب دومره ښکلی جوړ شوی دی چې د هر سړي پاملرنه ځان ته جذبوي. د محراب څنګ ته یو ډبرین ممبر شتون لري چې اسلام د نشر او خپراوي دپاره جوړ شوی دی. دا ګنبت داخلي برخه په ډېر ښکلي قندیل سره او څلور خوا یې په فلزي کنارو سره ښکلی شوی دی چې د جماعت په ښکلا کې ډېر مهم رول لري.
دغه جماعت ډیر پراخه داخلي صحن لري چې کمان ډول وداني او درې دروازې لري. دا جماعت د کابل ښار ډیر تاریخي جماعت دی چې داخلي او خارجي برخې په سپینو مرمرو ډبرو فرش شوی دی او همدارنګه له دوهم پوړ دپاره یې ډېرې ښکلې او پراخه زینې لري چې دا زینې او دیوالونه هم په مرمرو ډبرو پوښل شوي دي. د جماعت دیوال ډېرې خارجي برخې په خښتو کاشي کاري شوي دي او ټول په رنګه کاشي لکه لاجوردي، سپین، شین او په آسماني رنګ کاشي سره ښکلې شوي دي. د پلوخشته جماعت د اوداسه لپاره د اوبو رسولو منظم سیستم لري تر څو هغه خلک چې اوداس کوي له کومې ستونزې سره مخ نه شي. نومړی جماعت د هوا د یخولو او ګرمولو سیستم لري. دا جماعت په داخل او بهر کې یو وخت د درې زره لمونځ کوونکو لپاره ځای لري. دا لوړ منار له سل کیلومترۍ څخه د لیدو وړ دی او د جماعت په ښکلا او عظمت کې ډېر مهم رول لري. او دا چې ولې دا جماعت د پلو خشتې په نوم یادوي باید ووایو چې دلته د جماعت مخې ته په پخوا زمانو کې یو پل و چې له خښتو څخه جوړ شوی و، نو ځکه دغه جماعت هم د پلو خشتې په نوم شهرت وموند. دا جماعت 200 کاله وړاندې یو منزل درلود او له هغه وروسته پکې ډېر بدلونونه راغلل. د یادولو وړ ګڼو چې نوموړی جماعت ته په تېرو دوو لسیزو کې ډېر زیانونه رسېدلي وو چې په دغو کلونو کې بېرته د جماعت رغولو ته پاملرنه وسوه او د لمونځ کوونکو دپاره بیا ورغول سو. دا جماعت د کابل ښار له لرغونو سیمو څخه ګڼل کیږي چې ډېر ښکلې منظرې لري او له هر پلوه ډېر ښکلی ښکاري.